بنو عذرا داغي فصاحت بلاغت مشهور او دارنګ عشق معروف دی امام اسمعی وی چې ما یو سړی صحیح کو د دې بنو عذرا او قبیله چې ډیر زیات مشهور هغه سړی او فصاحت او بلاغت مشهور په خلکو کې ضرب المثل زما خپل سوچ دا چې زه به داسې خلک پیدا کړم دې لپاره چې فصاحت بلاغت تیز ده کم نو زه وته هم دې تلاش کې خلکو راته چې داسې خلک په یمن کې وي چې د هغې فصاحت او بلاغت زیات دي نو زه یمن ته لاړم د یو جینۍ حال مې واورېدو چې ډېره ښکلې بنده وه برابر قامت یې او ډېر ښکلی مخ یې او کلام یې هم ډېر فصیح او لهجه هم ډېره زړه راښکونکې وه امام اسمعی وی دا بنده چې ما ولیدو نو د مینه زما پړه کې پیدا شوه زه وی طالب علم وم نو زه مخکې لاړم د دې قبیلې نورو خلکو سره ملاقات مې غرض و ګرځېدم نو یو نوجوان مې ولیدو چې هم ډېر زیات ښکلی و او ډېر نوراني بنده و لیکن چې ما ورته وکتو نو عاشق و ډېر زیات کمزوری و او نری شوی و لکه سم ویلی شوی و او چهره و مخې زیړ و د نکریزو په شانتې شوی او د رنګ نه یې پته لګېدله چې دا سړی گرفتار دی د چا په محبت کې او داسې معلومېده چې دا سات ګړی کې مړ کېږي ما د هغه باره کې تپوس وکړو هم د ده نه چې دا ته ولې داسې هغه راته وی چې زه په یو جینۍ باندې عاشق شوی او دا کمې خبرې چې راته وکړي نو ما هغه جینۍ وه چې کوم ما لیدلې وه او د چا د کور نه زه واپس شوم پته راته ولګېده چې دا بنده د ده د تر لور ده او څو کاله کېږي چې ده لیدلې هم نه ده پاک دامني وګوره دا نه چې د موبایل نمبر ورکو ویډیو کال کوه امام اسمعی وی زه رالمه د دې جینۍ پلار ته چې د دې دواړو رشته وکړمه او دا محبت حلال کړمه په نکاح سره چې رالم نو ما ده سره داسې خبرې وکړي یا راحت جراحت کل قلب کئیب ارا فیکم حرمه ای د غمجن زړه دارو والا او راحت والا زه د یو مصیبت زده مصیبت د فکولو ماده تا کې ګورم چې د یو غم زده سړي غم ته لرې کولی شي او د هغه سفارش مې راوړی دی او دا کار تا ته آسان دی او ستا په وس کې دی دا به ونه کړي مصیبت به د هغه نه دفع نه کړي نو هغه راته ویي ولې نه چې زما وس کېږي زه ستا دا درخواست قبلوم زه ډېر خوشحاله شوم او وضاحت مې ورته وکړه چې ستا دا لور زه دې هلک له ورکوم هغه وی ډېره ښه ده چې ته دا کار کوې ما ته قبوله ده خو زما وراره دی زه ډېر زیات خوشحاله شوم او واپس دې ځوان لرالم او ده ته مې زیری واورو چې دا زیری واورېده د انتهایی خوشحالی د وجې نه بېهوشه شو ځکه په دې کې د هغه د محبوبې د کوڅې نه په هوا کې دوړه راله او په ده لړه شوه او دا دوړه دومره تیزه اثر کوونکې وه چې هغه بېهوشه خوا کې جمع اور بل شوی او اور ته ناست دا چپه چې په ده راغله بېهوشي په هغه اور کې لړه شو غریب او دا بعضې اندامونه وسوځېدل زه ډېر حیران شو دی مې را دې خوا کړو د اور نه مې بچ کړو بیا لاړم هغه جینۍ ته مې دا ټول حال واورو هغې وی یا سلیم القلب انه لا یطیق مشاهدة غبار نعلنا فکیف یطیق مشاهدة انوار جمالنا دا زمونږ د پیزار د دوړي د کتو برداشت نه لري نو زما د جمال او د حسن انوار به څنګه برداشت کړي
امام اسماعی رحمت الله علیه وای دا ما په دې سترګو د دې خلکو د عشق کترې بنو عذرا یو بل واقعه کوي وای دې قبیله کې ذکر دی دمه په یو کانی باندې یو شعر لیکلو ایا معشر العشاق بالله اخبروا ایا معشر العشاق بالله اخبروا اذا اشتد عشق بالفتى كيف يصنعوا اے دا عاشقانو ډلې د الله خاطر کوي اوای په یو سړی باندې چې د خپل محبوبي عشق غالب شي دی کې بده سکی چل را توخه امام اسماعی رحمت الله علیه فرمای ما چې بکم کانی باندې دا شعر ولیدو دا غیلان دی میں وطا جواب کی شعر ولیکلو یداری هواه ثم یکتم سره یداری هواه ثم یکتم سره ویصبر فی کل الامور ویخشع عاشق چې په عشق کې انتها ته ورسیږي علاج یې دا دی گزاره به بدی کیږي چې عشق به پټ ساتي او د خپل محبوب راز بم پټ ساتي او صبر بکې په هر بیچینه کې او یریږي با د دې خبر نه چې دا محبوب را نه چرته خپند شي داغه بے پروايي نه به یریږي یداری هواه ثم یکتم سره ويصبر في كل الامور ويخشع پدې مورت سرالما ناکانی سره بل شعر لیکل شي ما زما د شعر او د بیت په جواب لیکل شي فكيف يداري والهوى قاتل الفتى فكيف يداري والهوى قاتل الفتى وفي كل يوم روحه يتقطع ده با عشق څنګه پټکی پیسې هم نه پټیږي علم هم نه پټیږي عشق هم نه پټیږي د شپې پیسې راشي سار سړی بیا برېتا وایي ګینې د شپې راغلي په قدم کې هم فرق راغلی داسې کوږ رواني دا عجیبه شی او علم هم نه پټیږي دا چا وایي چې علم به پټي او دا بله مسله هم داسې ده صاحب نو عشق به څنګه پټ کی والهوا قاتل الفتى حال دا چې دا محبت او عشق ځوان او سړی وجني عاشق ځکه چې دا د دې عاشق دا روح هر ځل کټ کټ کیږي ریبلې کیږي امام اسماعی رحمت الله علیه فرمایي چې ما دا بیت ولیدو نو د دې بیت لاندې مې جواب ولیکلو د هم ډېر لوی ادیب و بلیغ د یو قصه به تبلم کوم بل ټیم هغه حضرت مدني صاحب د ترمذی په تقریر کې کړی ده یو بادشاهونو شاعران بیا دوکا کول بیا د باندې وړېدل د ته خسر سره زر وایي هغه توبهګار کړم دی د شاعرانو بې عزتي به هم کوله او د مقامات یو شرح د سریشي 3 جلد بیروت چاپ کړی هغې کې تفصیل سره دا قصه راغلی امام اسماعی وایي ما ورته ولیکل اذا لم يطق صبرا وكتما لسره فليس له شيء سوى الموت انفع اذا لم يطق صبرا کله چې د صبر طاقت نوي او نشي پټوله راز همت دومره کمزور دی چې راز پټوله نشي فليس له شيء سوى الموت انفع نشته د پارس شی سوا د مرګ نه زیات مفید دا شعر می چولی کړ امام اسماعی وای رحمت الله علیه د تسبیح جیب کې واچو ما ته وکړه دا خبره وره چې په هوا والوزي مړه راشه زما په خوا کې کېنه څنګه یې وایم مختلف پړم ګلونه دا تسبیح مسبیح مړه و دی وخت امام اسماعی وای رحمت الله علیه ابن قیم مفتاح دار سعاده کې لیکلی دي چې درس په
خوشتبۍ سره کې تاسو به بور بزن نه کېنئ کله کله به کې سړی ټوکې ټکالي وکړي نو دې سره د سړي مازغه کولو شي که څنګه کاري ته امام اسماعی رحمت الله علیه فرمایي په درېم ورځ چې زه لاړم په هغه لاره تېرېدم یو سړی هلک مولي د نوجوان دی په دې کاڼي باندې سر ایښی دی او مړ پروت دی او ورسره دا شعر یې لیکلی دی سمعنا واطعنا ثم متنا سمعنا واطعنا ثم متنا فبلغوا سلامي الى من كان للوصل يمنع هنيئا لارباب النعيم نعيمهم وللعاشق المسكين ما يتجرع سمعنا واطعنا ستا خبره مورې ده هم منله بیا مړه شو ستاسو د حکم مطابق په دې ځای کې زمونږ سلام ورسوئ هغه خلکو ته چې کوم زمونږ د وصل دپاره او د پیوست کېدلو د محبوبې او معشوقې دپاره مانع دا خبرې ووړه خو سبق به ویښت بیا چې نه په دې مسله څه موړې هنيئا لأرباب النعيم نعيمهم مبارک دی نعمتون والاو تداغی نعمتونا وللعاشق المسکین ما يتجرع او محروم عاشق دو پارا اغس مبارک دی د زړه ویني چې په ګډ ګډ باندې سکی اره کنه دا د بنو عذرا قبیله د ځوانانو عشقو د بنو عذرا چې د زړونو صفاو او زړونه نرمو او زنانه انتهایی پاک دامن وي او حیاناکې وي